اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو زه محمد جوادي او دا د اډاب فوټوشاپ دویمه ویډیو ده د دې نه مخکې ویډیو کې ما اډاب فوټوشاپ ډاونلوډ کول او انسټالول تاسو ته ښوولی کو تاسو هغه ویډیو نه کتلی تاسو هغه وګورئ او اډاب فوټوشاپ رجسټر کوئ څنګه ملګرو په دې ویډیو کې به صرف اډاب فوټوشاپ کولی وخو او تاسو ته به د انټرفیس ځخیم ډېر ایزي انټرفیس دی خو بس بیسیک څیزونه چې کوم دی अब په دې کې زده کوو سټیپ بای سټیپ او د هغې نه پس به چې کوم دی بیا په دې باندې ښه بهترین او ایچ ډي کوالټۍ والا چې دی پروجیکټ یې کوو نو راځئ چې زه اډاب فوټوشاپ خو ما اوپن کړی دی چې تاسو ټیم بچ شي ملګرو دا د اډاب فوټوشاپ چې دی دا ساده انټرفیس دی په دې کې چې دی دا بره چې دی دا مینیو بار دی دا د خوا ټول بار دی او دا نیویګیشن دی په دې کې بیا چې کوم دی کلر دی دا نیویګیشن دی بیا چې کلر دی ورپسې لاندې لیر دی دا به سټیپ بای سټیپ کوو چې کوم اپشن څنګه کار کوي یا کوم ټول چې دی هغه د څه لپاره استعمالیږي ملګرو که تاسو بیسیک دویم که تاسو نه دې کې چېرته کې یو وینډو غیبه شي مطلب دا نیویګیشن بار چې دی دا یو وینډو ده دا تاسو نه په دې کې غیبه شي لکه ما کټ کړه دا مې کټ کړه تاسو نه ګډ وډ شو دا مې کټ کړه یا په دې کې چې دا ټول بار چې دی دا نو دا به تاسو واپس څنګه راوړئ چې لومبي خو درته د ووایم ځکه چې ډېر ملګرو ته دا پته نشته هغې دوباره فوټوشاپ ان انسټال کړو دوباره انسټال کړي نو دې چې څه قسمه ټول تاسو نه ګډ وډ شي یا څه وینډو تاسو نه غیبه شي تاسو به وینډوز ته راشئ دلته کې به ولیکلي یا وینډو کې چې دی نیویګیشن راغی کو بیا تاسو نه پوهېږئ چېرې ما نه کوم اپشن تېر شوي نو ورک سپیس ته به راشئ دلته کې به تاسو د دې دا مینیو ریسیټ کولی شئ کیبورډ شارټ کی کو تا دې خپله ورکولی شي کوم شارټ کی چې استعمالیږي په دې کې ته هغه بدلولی شي شارټ کی صحیح وي مخکې وایو نو ته بیا چېرې واپس چې کوم وینډو په کوم ځای باندې وه ډیفالټ چې کوم هغه واپس بل ځای ته لاړ شي ته باندې کلیک کې واپس چې کوم دی هغه عقب فوټوشاپ کولو شو کوم چې ریسیټ شو کوم کې چې موږ وړومبي ځل کولو کو او هغه شاته کړو نو کومه وینډو تاسو نه ګډوډ شي نو هغه تاسو دلته کې واپس راوستئ شي نو شروع کوو په فوټوشاپ باندې لومړی دا ټولز به چې کوم دي دا به زه سټیپ بای سټیپ کوم ورپسې چې کوم دي لیرز باره کې به تاسو ته خبرې کوم نیویګیشن به ته ښایم خو لومړي د ټول نه مخکې دا خبره ده چې تصویر به څنګه امپورټ کوو دې ته بیسیک چې دی تصویر څنګه امپورټ کوو تاسو چې دی دلته کې کنټرول او کیبورډ کې لومړي په کنټرول بیا د هغې سره په او باندې ګوته کېدی دا به تاسو ته اوپن شي دلته کې چې مختلف قسمه تصویران دي ما سره په دې کې خو زه وایم چې دلته یو تصویر امپورټ کوم زه تصویر امپورټ کولو لپاره چې دی مختلف سره په کمپیوټر کې چې کوم ځای کوم څه پکچر پاتې نو تاسو امپورټ کولی شئ په دې باندې ما کلیک کړ تصویر ماته امپورټ شو اوس دا پکچر امپورټ شو ما سره دلته کې زما کرسر چې کوم دی دلته کې ولاړ دی چې کوم دا سلیکشن ټول دی په دې کې چې کوم دی شي سلیکشن کولی شي اوس دا زوم کوئ تاسو چې زوم کوئ نو تاسو به په کنټرول الټ باندې ګوته کنټرول سپیس بټن چې کومه ده په هغې به تاسو ته ګوته کېږي دا به چې کوم دي زوم شي د پکچر کوالټي بیکاره ده په هر حال داسې طریقې سره هم تصویر امپورټ کېږي دوباره زه وایم چې دا تصویر زه ختم کوم واپس زه ډایرکټ د دې نه چې دی دوباره بل تصویر بوځم او ډایرکټ فوټوشاپ کولی وخم او دې خوا امپورټ کوم بعضې ټیم کې مسله کوي خو ډایرکټ کوم ډراپ ډاون تاسو کولی شئ تاسو ډراپ ډاون کولی شئ خو صبر وکړه چې زه تصویر کولو وکړم په دې باندې اوس تاسو کتلی شئ زه تصویر ډراپ ډاون کوم ولې دلته کې چې کوم دی دا لاک دی دا دلته کې چې دا کوم لاک لګېدی دا لیرز دي په هر حال بعضې ټیم کې چې دی د پکچر پې ډایرکټ تاسو ورولی نو هم کوږي او چې کله هغسې نه کېږي خو ډایرکټ چې کوم طریقه ده تاسو دې امپورټ کولی هم شئ دا پکچر دی اوس په دې کې زه دلته کې لږ غونته کې په بروش ټول باندې څه کار کوم دې کې ما دا ما کار وکړو دې کې اوس زه وایم چې دا زه سیو کوم او ما سره ټیم نشته زه وروستو بیا راځم او دوباره دا خپل پروجیکټ کولاوم نو دلته کې به تاسو راشئ پروجیکټ ته دلته به راشئ سیو ته چې کله سیو کې کنټرول ایس د دې شارټ کی ده کنټرول ایس دی اوکې ښه کوالټي څونه چې کوم دی کوالټي ساتئ تاسو بهرحال په دې باره کې به هم خبرې کوو ما سیو کړو پروجیکټ سیو شو سیو کوم ځای کې شو
پروجیکټ موږ تاسو به ډیفالت د خپل ځای کې څو کې کو دلته کې نه تاسو دلته کې سیویز باندې کول شي ما فوټوشاپ دلته کې زه نوم ورکوم مای فرست پروجیکټ نو دا زه سیو وکم صحیح شو جی دلته کې چې زما پروجیکټ دا د سیو شو خدا د تصویر په شکل کې سیو شو تاسو د تصویر په شکل کې سوچ ویم چې یار دا نه دا د صرف او صرف ایډیټ فایل کې چې کوم دی کوم چې پی سی اس فایل دی په هغه کې سیو شي په کوم فایل کې د جی پی جی سلیکټ دی زم چې نه دا چې کوم دی پی ایچ ډی فایل کې سیو شي پی ایچ ډی فایل چې د دوباره ته ریپون کول شي واپس کولاویږي نو هغه کې هم ته سیو کول شي پی ایچ ډی فایل چې دی دا ته اوپن کول شي دوباره ایډیټ کیږي پی جی پی جی فایل چې دی دا پکچر د ایډیټینګ بیا نه کیږي مطلب چې څونه لیئرز دي کې تاسو سیو جوړ کې څونه کار پکې کې هغه به هغه شانته کې سیو په دې کې ما سیو کو واپس وګورم تاسو ته خیمه دا پی ایچ ډی فایل دی دلته کې خپل فوټوشاپ کلوز کوم مکمل مې کلوز کو بیا دوباره فوټوشاپ کولا وخمه چې صرف تاسو ته پته ولګي چې یا د دې پی ایچ ډی فایل څه مطلب دی یا د کې چې کوم دی پروجیکټ څنګه سیو کیږي کو هغه کې ما تاسو فوټوشاپ سی سی اس چې کوم دی دا سی اس 3 دا سی اس 3 دی هغه کې تاسو ساده فوټوشاپ هم انسټال شي دوباره چې کوم دی خپل پروجیکټ کولاوم نو کنټرول او بوما او کنه تاسو چې کوم دی ریسنټ چې کوم زمونږ پروجیکټ بندو هغه د ماضي دي کې ریسنټ چې دی آی کې پروت دی او کوم ابجیکټ بهر خال سمپل اپشن دي کې دونه سکشته دي نه زه بروز کولم شم زه واپس تم چې زه اوپن کوم زما کوم فایل پروت پی ایچ ډی فایل چې کوم دی واپس دلته کې راغی پی ایچ ډی فایل کې دا کمال دی چې دلته کې ما سونه لیر تیار کړل هغه مختلف قسم لیر څه شي دی دا به تاسو وروسته په دې بار خال چې زه تاسو دغه ذهن کې نه وي چې یا فایل څنګه سیو کیږي او دا به دوباره پروجیکټ څنګه کولا واخې یو پکچر سیو کیږي پکچر چې کله سیو کوي تاسو دې تراله سیو تا کنټرول سو واخې یو پروجیکټ یو پیر چې کله پروجیکټ سیو شي هغه سیو کراغي دوباره چې هغه پروجیکټ سیو کوي په بدل نوم باندې نو تاسو باغې لته کوم دي سیویز به واخې نو په دې کې چې دلته کې راشي دلته کې کړي پی ان جی پکچر عمرازي او جی پی جی چې دی د جی پی جی چې کله واخې جی پی ای جی چې کله دوه واخې یا جی پی جی شو دا د فارمیټ ته چې په دې کې بس تا تصویر چې کوم پکچر موږ په سوشل میډیا اپلوډ کوم دا هغه فارمیټ دی دا نور فارمیټ چې دا کم چې دا نور اپشن دي دا مختلف قسم سيزونو لپاره استعماليږي هغه بیا ډیسکس کو چې کوم پکې زموږ د ضرورت ته کوم زموږ د لپاره ډیر زیات لکه ضرورتمند دي موږ چې د چیز موږ وکړو هغه په دې کې سیو کیږي صحیح شو جی دا په اوس پکچر کې سیو کیږي دا چې پکچر کې دا سیو شي ما سره چې کوم دی الډیټ شته خو به ریپلیس کوم کوالټي چې کوم دي ته نورم چې کوم دي میکسیمم زون شي 10 را له 10 نوم سیوا کیږي چې سونه کوالټي سیوا کېدل ته کې بس تاسو ام بي ته د ام بي کې بي به دقیقه چې کوم دي 63.2 کې بي دي صحیح شو جی چې سونه خکوي تاسو د چې کوم دي 104.3 کې بي ته ورسېده نو تاسو به د پکچر کوالټي خکېږي غواسه نه چې یو پکچر کمزور کوالټي کې او د ښه کوالټي کې څو کوم سیز به سیوا شو خو هغه سنې کېږي چې کله ویجډي کوالټي ولا پکچري او ته په لو کوالټي کې څو کې خو کوالټي بدليږي خو چې کله تصویر کوالټي کمزور او ته په غټه کوالټي کې څو کې نو داغه سیز خو غټ شي خو کوالټي نه خکېږي نو بهر خال چې کوم کو پکچر څو کې په غټه کوالټي کې څو کوي خو چې خو په کوالټي ولا پکچري اله صحیح شو جی دا امپورټ او ایکسپورټ چې دی دا په دې کې چې کوم کېږي تصویر تو باسه بهر خال نور اپشن چې کوم دي اب هم په دې کې ډسکس کو پر ملایو کو په بل ویډیو کې د الله پامان